تاسو د بدکړې په یونین کونسل کې چې کومې قومي وطن پارټۍ ته راغلې په دې کې به ان شاء الله عزت وي، احترام به وي، ورورولي به وي، غیرت به وي او پښتو به وي. ان شاء الله دا به د هغه خلکو په شان چې پارټۍ نه کومې خلک کومې پارټیانې چې تاسو وکتئ، کوم چې د پی ټی آی په شکل کې دي، کوم چې د مسلم لیگ په شکل کې دي، کوم خلک چې د ایم پی په شکل کې په دې یونین کونسل کې موجود دي، هغه ټولې پارټیانې تاسو وکتئ. ان شاء الله را روان دور د قومي وطن پارټۍ دی. ان شاء الله کستا سودا کومک دارو ولی او دا پختو زمون سره وا او دا قومي وطن پټې په مشرانو تاسو اعتماد وکړو. په 2018 کې چې کومه لچت دي چې تاسو دا قومي وطن پټې مشران کامیاب کړل، ان شاء الله چې باقي کې هغه نه پس پا نن چې زمون کم برګري خبر وکړه چې بس کړې یو نن کون سن کم چې د سید شریف سره گاوند په گاوند دي، کم چې د دارو خنابی گاوند دي یو یو نن کون سن نه باقي کې چې نن د پیټلې کوران دي، نن د